سلامونه یو نوې ویډیو ته بیا هم ښه راغلاست. نو په دې ویډیو کې به چې دی موږ دا چارټ دې رنګ تاړو. اوس درته فایدې مې چې د دې فایده اصلا څه ده او همدارنګه ګوره ښیا موږ به دا شیان هم درته زده کوو چې څه رقم یې ان کولی شي. اول خو دا هغه شو دا شیان څنګه دلته راوستلی شي دلته پین یې درته او د دې سره سره لکه مثلا اوس ګوره ښیا زه یو فیرالی ګپ مارک کوم. دا فیرالی ګپ شو صحیح ده. اوس ځکه نور ټایم فریم ته لاړ شم دا ماته نه معلومیږي چې دا څه شی و ما شی مارک کړی. نو زه دلته ګورې ښیا دا داسې څنګه ثبتولی شئ. زه پې کلیک کوم او دلته زه سیده لیکم چیرې بیرش فیرالی ګپ. صحیح شو دا بیرش فیرالی ګپ. اوس که زه ټایم فریم ته لاړ شم ماته معلومیږي چې دا څه شی و دا بیرش فیرالی ګپ. پوه شولې. نو دا شیان به درته ټول ښیم انشاءالله. نو د ویډیو تر اخره پورې اوسئ او حتما ویډیو لایک کړئ او که چینل مو نه سبسکرایب کړی که ویډیو مو خوښه شوه بیا یې سبسکرایب کړئ. نو زه د چارټ رنګونو په طرف نو په کنډل به دوه پیرې کلیک کړئ. صحیح ده. کنډل باندې چې دوه پیرې کلیک کړه نو اول باډي ده. باډي به چې دی ګوره ښیا ته باندې به کلیک کړئ نو دا اولینی تک سپین به راوالي. صحیح ده. دا تک سپین به راوالي. دا د خواته چې دی دا رنګ دا خړ غوندې چې دی او دلته بارډرز چې دی بارډرز کې چې دی دا کلیک کړئ سپین خو دا کپاسیټي چې دی اوپاسیټي دغلته راوالي. صحیح ده 0% ته او همدارنګه دا طرف یې دا رنګ کوي ویکم چې دی سپین او دا بل طرف ویک نه چې دی خوا دی دا به هم دغه رنګ کوي. زو کنواس ته ګوره ښیا دا بیکګراوند چې دی دا رنګ کوي. صحیح شو. دا ګورئ د چپ طرف نه دویم دی دا دغه چې دی سالډ کوي. صحیح شو. نو دا ټول سیټینګز درته ښیم دغسې کاپي کوي. صحیح شو. دا ګریډ لاینز دا رنګ کوي دا د خوا رنګي اندا سپین کې خو دا کپاسیټي چې دی 6% ته راغلی. صحیح ده. او ټکس چې دی دا رنګ کوي. صحیح شو. دا لکه دغه راځي او دی چې دی 12 کوي. صحیح شو. لکه دا ټول سیټینګ کاپي کوي مانه د خیره او کراس هیر چې دی دا رنګ کوي. پوه شولې. او دغه چې دی تاسو په هر یو خپله کاپي کولی شئ چې کوم یې خوښېږي غټ هم خوښېږي واړه هم خوښېږي یا دا رنګ هم خوښېږي. نو سټایل چې دی هغه خپل په خوښه جوړ کړئ. نو زه دغه ته دا سټاټس لاین ته سټاټس لاین کې چې دی دا سیټینګ ټول کاپي کوي او دا بیکګراوند هم ان سره دغه ځای پورې پرېږدئ. صحیح شو. نو د باندې اوکې وهو مونږه. صحیح ده. نو اوس زه چې دا شیان مونږ څنګه ثبتولی شو یا وډر بلاک شو یا فیرالی ګپ شو هر شي چې شو. صحیح ده. نو اول چې دی اول درته دا وښیم چې دغه شیان څنګه دلته راوستلی شئ. نو لکه مثلا زه دلته یم ښیا دلته صحیح شو ټرین لاین دی ستاسو نه دی دلته نشته. دلته به راشئ دلته یو ستارې علاوه نه دا ستاره به ور واچئ. صحیح شو. ستاره چې ورسېده دغلته ثبت کېږي. نو بیا میک شور که نه چې تاسو جیمیل سره درنه شوي یاستئ ځکه چې بیا راپېره تاسو ورته راځئ ثبت دي تیار. نو دې اړخو ته یو ستارې دي ستاره ووهئ چې دلته تاسو سره ثبت کېږي. نو دی هم چې دی دغومره اسانه ځکه زه ډېرې خبرې پرې نه کوم. زه غواړم چې څومره اسانه او بې مشکله وي تاسو ته همغسې صحیح دی. اوس راځو چې دا فیرالی ګپ او وډر بلاک دا شیان څنګه ثبت کړو. لکه مثلا زه دلته لرم دې ورځني دغه کې ورځ دغه لیمټ پاک کړمه. صحیح ده. دې فیرالی ګپ لرم دغلته. اوس زه دلته دغه رالم لکه هلته زما نشته. زه ریکټانګل رالم. صحیح شو. دلته د ځینې دلته اچوم. صحیح ده. نو د دې ځینې ما دلته واچوم. صحیح شو. نو اوس دلته هیڅ شی خط زما نشته. صحیح ده. د باندې به دوه پیرې کلیک کوئ. صحیح ده. د باندې به دوه پیرې به کلیک کوئ. صحیح شو. دلته به شی ولیکئ لکه اوس دا شی شو زما اف وی جی. صحیح شو. فیرالی ګپ. دلته به خط هر څه جوړ کړئ تاسو لکه مثلا وګورئ دلته فیرالی ګپ دی که نه وبخئ دلته فیرالی ګپ دی. اوس څه رقم غواړئ چې شي آیا به د خوا یې غواړئ مینس کې غواړئ هغه همغه اخر طرف ته رایټ خوا ته غواړئ یا په پاره غواړئ مینس کې غواړئ یا باټم لاندې غواړئ هر رقم چې غواړئ تاسو یې خپل په خوښه جوړ کړئ. نو دلته چې دی سټایل د ټکسټ جوړئ او دلته چې دی دغه جوړئ دغه څه ورته وایي دا ریکټانګل چې دی زما میډل لاین باندې ځکه چې ماته 50% راوښیي دغه د همغه کې لیول. نو دی چې دی دا رنګ دی بارډر چې دی دا رنګ دی او کپاسیټي چې ده او اوپاسیټي 9 ده. نو دغسې دا هم چې دی ډونټ ایکسټینډ کوي. صحیح تو
او بیک ګراوند چې دی دا رنګ دی صحیح ده او opacity 23 صحیح ده خیره نو دا اوکې وهمونګه صحیح ده نو دا خو اوکې شو نو څنګه غواړو چې همیشه د پاره صف کو چې ګورخه دلته به کلیک کړئ صحیح ده دلته به څنګه چې به کلیک ولته یو خط راځي د باندې به کلیک کړئ دا بارا چپ طرف ته سیو ډراینګ از ا ټمپلیټ صحیح شو دا به وਹੀ دلته به شي ورکی was FVG موږ شو FVG صحیح شو نو دا څنګه FVG شو دا به سیف وਹੀ صحیح ده نو سر کله چې زه دغه وکما سورته وي دا یو خط واچوما صحیح شو نو زه به د سینه کوم چې هغه باندې ولیکم زه سیده زم ګوره کلیک کوم به کلیک کوم په زه سیده تل سم او شی پیدا کوم هغه اف وی جی چې ما صف کړو دا دی اف وی جی ان چې ما صف کړو اف وی جی صحیح شو او زه به تاسو د بولش د بیارش دغه رنگ هر څه درته وخم ځکه چې غواړي به زما غونډي شي چې دایم حتما زما غونډي شي دا بولش او بیارش ریټ شالي تاسو یعنی دا د بولش دی خیا دا یعنی یو پیر راوالي اما سي جوړیږي درڅ نو دا باندې دوه پیر کلیک کوي صحیح شو سټایل کې چې دی لاین چې دی دا رنگ دی صحیح شو دا سټاپ کلر چې دی سور دی کا اوپاسټی 0% ده ټارګټ کلر چې دی دا کلر دی صحیح شو دا کلر اوپاسټی 22 ده صحیح شو ټیکسټ چې دی دا سپین یو دانه د خواده اوپاسټی 0 ده نو د چې دی پورا کلر شو صحیح دی نو هغه چې بیا تاسو خو خم راځي اوس ګوره خدا سور شو زیدونه کوم دلته دونه کیږي صحیح شو دوره نو د سی سیټینګ دی د نو دا چې دی بیا د سی سفتیږي اوس راځو یو دانه فیبوناچي دا شیان موږ جوړو صحیح ده اوس دا فیبوناچي چې ما صحیح شو دلته اوس دا خو چې د سی بیسو رہی دا د سی ګوره دا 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 فیبوناچي چې اصلا دغه سی دا ټول پیانی پوه شئ دا بیک ګراوند دغه سی دا آن شو دغه سی بس دغه سی به سورې نو خپل به وګورئ موبایل کې دسي نو فیبوناچي چې دسي خیا نو وزان ته سیټینګ پکې جوړ کړئ لکه مثلا کوم شیان غواړي زه پکې 0.0 دا بیک ګراوند مې باندې کو 0.1 غواړم 0.0 او 0.5 زه دا ټول بندوم دا ما ټول بند کړه زه 0.5 غواړم او کوم نور 0.1 0.14 او 0 زه اوکې وایم صحیح ده نو دا چې دی به سره کوم سفتوي چې همیشه لپاره تاسو صف شي نو د باندې دوه پیر کلیک کوي ورته یو پیر به کلیک کوي نو دلته چې د ما خط راځي لکه مخکې غوندي هغه باندې به کلیک کوي دلته به وایي سیف از ا ټمپلیټ لکه وزلته وهم زه فیبو باندې به کلیک کوي بس سیف به وایي تاسو سفتيږي نو را پیر چې ته په بار کلیک کوي دلته ورشي فیبو باندې کلیک کوي اما سیټینګ تاسو جوړیږي او همدارنګه کټرین لاین ته مونږ لاړ شو خیا ټرین لاین شو دا ټرین لاین شو د سی اوس د کش کوم صحیح ده اوس د ټرین لاین کې څو شیان ثبتولای شي پوه شئ لکه مثلا دا اوس غواړم چې دغه لپاره صف کوم د لیکویډیټي لپاره صحیح ده اوس د ځینې شو مزه د چې پوری لکه مثلا زما لیکویډیټي شو مثال د لیکویډیټي شو نو ستال تا چولې خیا نو اوس کټرین لاین ټریډر اصلا تا ته معلومیږي چې دا د ټریډ د لپاره یې کدا لیکویډیټي د لپاره نو تم ځان ته دا ثبتولای شي دوه پیره په کلیک کې صحیح شو نو دلته شی لیکلی شي خیا لیکویډیټي شو لیکلی شي او دلته چې د لیکویډیټي دغه ورکول شي دا او ته په مینس کې غواړي دا اړتیا ټاپ د بره غواړي او میډل کې غواړي یعنی په مینس کې په سنټر کې ته غواړي دلته نو ارجی کې ثبتولای شي بیا به هم لاړ شي د باندې کلیک کې دا خط به وایي سیف از ا ټمپلیټ بلته ولي کې لیکویډیټي سیف به وایي نو بیا چې څنګه ته دلته ورشي لیکویډیټي باندې کلیک کې او تا ته بیا هماغه سي سیف راځي لکه سره غم دي چې سیف کړو نو مې ویډیو لیدل نو دغه ویډیو ولا موږ نرجیات غوښتي و ما د لپاره مې جوړ کړه نه پېږم کدا نه وی لیدلې دي ته به چې به معنی ویا چې نه دا چې دی او ری خفیدې چې دا
فایدې دا دی چې ما خپل هم داسې جوړ کړی چې ستا چې کله ټریډ والي په ذهن د فشار نه راځي. داسې ګوره سایکالوجي گیم دی ټول، نو په ذهن د فشار نه راځي چې ته کله ټریډ والي لاس ته رواني تا باندې زر کلوز کې دا ټول سایکالوجي مشکل دی. انشاءالله په دې چارت رنګونو سره حل کېږي. ویډیو لیدلو مننه. ویډیو لایک کړئ. الله په امان.